زما دبل تنب ور سوزيكي فصل سروتو تكيكي رابي اه خبره
сейчас дети чилачим за тик так да кузна я вам дал подарок ходом о чудель то зачем хил такими кузу ду тун кузу ду тун мада да диди е по вала сен мазанга вем сасу деза мана на чезаму я вазе за угохтам рамбера да мел масокте орга заки сепра раване дилта нор кат кат мен манера раван дирора بدماتي ما كو مادا داتي خادي ايه بخدي مدي قسم ما تا داتي خادي تبو ايه پارٹی کے تر ٹریکٹر چلے اور سوز پاس کون دی ماشاء اللہ ماشاء اللہ انا خبره ودا دا ودي دا چا دا تمانه وي مه مکو يا لگا سپيرلا هو سپيرو پتاي ما تر شاتو سپيرو پتاي ودي نو سپيرو او دته غزي نه لاس نو ګدو زما زما لاس کم نه ما دا پکا دا کی دا کانون لاس دي تما تدا وایا دمر په مشکل ملمانه را وړو او تلار سلار شداغي پسټ باندې کینه دا وګوره ابا دا ودا وجه زتات انسان نخ کار نه ز گینڈا یم او ز خذ یم او زما جا کی کم ہن لگے داس چھے دے دی تے گوتی پن وے مزا پکدا کی نہ سم لو خوشالو ما تے ڈنگا ڈو تو سور دے وے کھلی پن پا هغه دې زکه وته مولخ وای مولخ اے دی خوراش دل دراش دل دراش نو لیلا خو خپل دې چمرا و دل دراش نن ته ما دا وای چې لازو سرش نی وراغلی او ته مخ کې څنګه راځي ته ما دا وای نو دا څه کار دې کنه چې مون سزم تیم نیستا تاسو چې راځي په لاس کې کله زشوي کله سخه بده کوي دای دل تا غدی پان لگی او تو شکر سو ته ڈنگ ڈو تا کودو یار شاید ملنگ مترو کھمنا شاید ملنگ یو خبر ہے کوما جی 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 گورا لکوس تو سپر سٹار ہے ہاں از سپر سٹار ہے ہاں میں سیریس سپر سٹار دا مل مانا زمون گے وی آئی پی دا کاغی لیٹ راشنو خیر دے او پروا نہیں ٹھیک شو او دی سحر نہ زم سپر زم سپر زم دے بانگونو ما خیر دے وشار پہ کم چھے و پراٹک دے بانگونو مال راغلے دے از ماں پا کمری کی عدد دے دعوت ہو را چیزو ورنہ رہو تم مڑا دا سخا بوئیو پا گیا یا دا دا سکا دے مویلی شکو زبا سا چیزا دستینی کسان دے دے خاطر کم دیز محنت کر آٹو خاطر ہے ماں کوا دا نیکو خاطر ہے ماں کوا اوز بیت دا پگرانو کدن کو یو خبر ازتا سوگا ماں شاید ملنگ خو ماشاءاللہ ماشاءاللہ دے خو شاید ملنگ منن روس زل یو میسج رالو چې شاته چې کم هنرمندان ناستی د اغه دی انټروډوس کی پخپل شاید ملنگ شاید ملنگ اخوانه شروع کرنے آمده یو یو قسم تعالی خجی خا کیبورډ باندې چې دے زم ډیر خو ګرور زم خو مرګری چې ما سره ټول پروګرامونه کی زم دلته ای بی ٹی خیبر کې پروګرام او کوباری نغمه سره دے ظفر دا جی په سکسیفون مونږ سره دی نهار علی نهار علی نهار دی واه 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 خا او دی په هارمونیم باندې چې دی زما منیجر صاحب برامبل اختر برامبل خو ټول پیژني ماشاءالله ماشاءالله ما تور تور زمونږ خو ګرور احمد ګل استاد لا تور تور زی ولا وا او دی ته وی تور تور ها او بل زمونږ سره طبل نواز سره زمونږ رور کشر وایت ګل وایت ګل او ګرارو کتل کو
نه پس راشو دا سپیرم شنما او زمونږ یو وی آی پی میلمانه راغلی ده چې زمونږ د چینل باندې ډیره مینه ده او مونږ ټول هم پرې ډیر مین یو. ګرانو کتونکو راځو د مې نه پس او هغې سره به ګپ شپ لګو یو وړوکی غوندې د مې نه پس. کو دمینه پسته اوس یو ځل بیا ارکلی وایم او لکه ما تاسو ویلي زموږ ډیر وی آی پی میلمانه به راځي نو موږ سره ناسته دي د این پی نه تعلق لري د این پی رهنما موږ سره ناسته ده شګفته بلیګ. او ګرانو کتونکو لکه تاسو پوهېږئ چې نن سیرې څنګه تا زمانه بغیر شو څنګه شروع کړه تاسو نه بغیر مې شو دا پروڈیوسر نه پروڈیوسر او ته ولې دا تا کم ټیم نه نیولې د ډنګ ډنګ کې دا ستانه مشر دې داسې کې خو له ور کوټه الګ دې زه خو ور کوټه الګ یم ما شوم یم ما خو کله دا سوچ نه وکړې چې زم دا څه دې ام جی تکې نه مړه تاسو نه بغیر تاسو سلام دعا وکړي زه سلام کوم ته زمانه بغیر شو سینګه شروع کړه هغه دا چلو کرای چې ما نه شروع کړی دا داس داس پیره نه زه ته سپا سپا ویم دا داسې کاغو د بل را غوښتې وه څه مطلب دا خبره ودې تا نه وې چې ډېر رښتیا ووایې ته ځه هلته خپل ځي ته شبه دوی وایي نوې راوتې د مجبین نامې داسې کومه کړلې مېډم تاسو خفه نه شي په خیر رالی یو ځل بیا او موږ ډېره مننه کوو ستاسو ډېر رما نګراني د زړه نه پورا په خیبر باندې خیبر نیوز باندې او تاسو باندې خیبر ګران دی او به مونږ ته ډیره ګران یو ګورم داسې خبرې مه کوه نه ته داسې به زه بیا وروسته ګورم ښه اوس وګوره که نه نه اوس ته نه وایم د ټولو په مخ کې ته څه ویلی نه شي ځکه لکه ټس خو نه شي چلولی که نه بده خبره ده نو بس هم اوس نه نه بس پرېږده خیر دی بس ها ګرانو وی دا سپیشلی ستاسو لپاره ډالۍ ولې چې میډم ویلیو
چې تاسو یې سم کوي خو په ما باندې شاید ملنګ واوروي واه دا مخامخ ناشته ده پروګرام نه مونږ ویل چې یار مونږ به لاړ شو نو هاو کنه څنګه څنګه بیا یو خبره وکړه وی تور به خو ما نه دلیدلې دا بیا دا خبره وکړه توري توري ستا توري توري زما یادې نهارا نهارا څه چې دی یادې توري توري کم سي سترګي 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 دا توري سترګي ستا توري سترګي زما یادې زړګې سبروم کله صبرې ستا توري سترګي ستا توري توري ستا توري توري زما یادې ستا توري توري تا میډم اوس تاسو راځي تاسو راځي تم سندس غالي جور سے تو ستار والا کا سزا بزا باتی کی نہ پارم ز سندر غاڑ امڈ تو سنگے بالکل تبے تم خود شکر دے ٹھیک چار کی نہ مشورے سپس پیرم نہ مدد تو دیو دو خبر دی وتا کو نو دیو دا خپل کو دو گنا صحیح دا بالکل او چی اس بدواو نے کہ ما خپل زو دو گنا وغلا الا برشو دل چڑی غلی دی جی نا پپو دا ہو دا کینا مڑو کی شرمول ہم نو شرمول وے شرمول دا اب بل اب تک من دی زنانہ نے سلوز موبائل چا پٹ کو اغا زنانہ وا عاشق محمودو میڈم گڑا نرشتہ گڑے پرس کی واہ بالکل نا زړه ته شرطیه وای ما چې د میډم میډم په پرس کې چې سم نه خو ګړه به ضرور وي ګړه د میډم ډیره خوخه ده او اسمبلی کې ځان سره ګړه وړي التم رو رو ګړه خوري لګي آی دا ولی میډم تازه تازه پوزو بس اول خدا وای چې تاسو ته دا سیکرت چوي زما دا ګوري کنه موږ خو چې سره مینا کو دا غي هر یو خبره موږ ته معلومه وي بالکل زما پرس کې به سم ګړه پرته بالکل میډم ما باندې بوئی زغ د څنګه چې دا غاڼې د پوز بوئی کنا ما ته زغله ما دې کې به ټیک ګولې نو مونږ که دا غدی بي دې چې نی نه نو ما دا چې چېو د پاده به ته پټه کوم خدا غل نه دی دا ته دا نه به دې چالي دا غاڼې د پوز بوئی غنې یا دا زو دې ته دې کې نه نو خو دې چې نه دا لاسه سرش نه چمتلې میډم ما لري سره وسو وایستا میډم سره زما ملاقات شو د نه میک اپ روم کې او وی کنه چې میک اپ روم کې چې سره ملاقات شي نو هغه زمانه زیات هغه باندې هغه ولکه هغه کله ماته جی ما غته مته ز پخ پرېدم ز خپل میک اپ خپل کوم اول تاسو دی ریډي کړئ دی کافی ټایم نه راغلی و او کافی ټایم نه راغلی ز تاسو نه بخانه غواړم جی الله تبارک وتعالى دې خلک راو غواړي او بیا ورته چې انتظار وکړي الله تبارک وتعالى دې پیزا ته نه زمانه زیات پخ اصل خبره اصل زنانو لپاره بیا تاسو سیټ دراتلو بالکل پوزیشن کې ډیره ډیره ملګر ناری نه چې موږ دوه سترګل کو پای کېو ما خو دې ته مې ور شو غره دی چې میډم چرته لاړه مې ور شو غره غریب کم ټیم نه راغله چرته تلی نه ایدنه تاسو خو دوه انتظار باغې غت لا د ما سپیشلی بیا مين مشر واسو نور تلی لس منټ انتظار میډم دا را ته وای اول اول یو خبره چې دا سپیرو به ته وباس ما دا ما ته وای وباس نه لکه دی به ته وباس کنه لار سی کیه سم راځي کینه نه ما ته زبا لار شم نه نه ته کینه ته لار شه خیر لکه کینه کینه په دې من بد خبر ده په دې بنچ کینه کینه په چیزی کنه نه زی کنه پرې داسې لګیا دي کنه او ما ته پر سرش زکی شاید ملنګ سپیرو به ته وباس او ما ته بیا خو دې دیت کا ها ډیلیټ مې کو دې درې وانو کې تاسو فیورټ سوق دي نو دا واستاس امتحان له لګي اې آسیم تپوس مې آسیم بیا ست تپوس مې اوس بخا پشي پریدا نه نو مطلب زما ته خو سلور وانه ګران یې زګه چې ما ته مخامخ ناسي سلور وانه نه دري وانه دا سپیرت یو باسي نه نه هغه خو وزې مې کیو باز ما ته پرس خدمت کړه څه خدمت وکړې دې نه تاسو کې ګورو دلته غلې دې تاسو کې هغه مشر دی نو دا مشر کده مشر ډیر مشر دی ډیر زیات مشر دی تاسو یقین کوئ چې بالکل ستاد نیکه چې کوم ستاد نیکه ما کچا کې و چې ما په سکول ته بوتل نه ته کومه جوړي هغه کچات نه کې چې دی په سکول ته بوتلو اکثر به ته تختیا او قلم پټورا دا په خپل ټز پز نیکه دی او
ماذا كيدي ولا بدا خلال الله كيدي ولا بدا خلال الله هذا يوم ما شهر بس بس خوشحال ريسپكت سبا ريسپكت کوي از مال دي کي مرا کوي ما ريسپكت کوي تي پو سلطانا تک پزان بيت کنا از مال دو لگے کنا يا عمر کر ميدم دار ته وي تاسو د خیبر د شروع روز نمون سره تعلق دي پروگرامز کي زي رازي زي رازي تاسو کله کتل دي چې زكي لکه يو الله خیس ورکڑی نو بس تپنی برشت زن تنیولی سار و ماخام تپنی دا خو گوڈ گفتید دی کنه کسی شکل ماشاءاللہ جی میم لکه تاسو عمر چوری ماشاءاللہ 2004 نوارا اوسه پر زگور تاسو نورم ینگ شو آغا وقتی خو زی ینگو ما تاسو دا سوی ما لکه دا دمائن تو سشو او تاسو چرته یو ماشا الله جی تاسو خو ماشا الله نه دی ویل چپکینا ارزی کی مخ کی یو خبر ادا سی کنه لکه ماشا الله تاسو لم الله ډیر خاص در کړي دے شاید ملک لیم لک ډیر ور کړي خپل خپل جی څنګه چې ما تا لکه مالم را کړي دے خاص دیل خو ماشا الله ډیر مهرباني جی خود ډیر بدرنګ دے میډم د سر خدای دې دا خدا ما تا ما وی تا تاسو یو خبر وکما د دې والد صاحب الله دی وبخي هغه با په دوه کونټو ګرځېد نه یو کونټې نه دوه کونټو ما یو به دې ته پاره ساته نغنه ما ته پوښ کوم مل بابا په دې سبق ولې ونه ویلو وی بچي چې سکول ته مې بوتل ما شومان به تختې دې سکول ته یارې دې بته ما شومان ته چې مون کی دا نه کنه لکه دې دومره بدرنګ ما شومان ما سکول بیا پرنسپل ویل چې ماشومه مهم ده د نغړ بریتو نه دا خبره سیده دی بریتو سره پیدا شېو راځه چې د بیبی نه مې تاسو کو پاتې بیبی دې مړه ده کې نه پاره ام نه خو دا غزړه نه خولې دی کنه کوم انسان چې خلک خوشاله ساتي نو هغه غزړه نه خي کنه دا ماشاءالله ډېر زړه نه ډېر قصړې يم چې خو نه سمنه الله دې تاسو اکاونټ ما ته راکړي نه میډم په خپل ما ته پته ده هغه زمونږ پرنګ یو میډل کلاس فیملی نه ده او ماشاءالله دلته رارسېدلې په خپل محنت ښه میډم اوس ده دې نه بس به سندره اوړو خو تاسو نه یو ریپډ فایر دی 15 سیکنډو کې به جواب راکوي که 15 سیکنډو کې جواب رانه کړو نو زه به خپه شم اسی به سلگی آدی ستاسو کم یو موسم خوخ ده بهار خزان یخنی که گرمی زر خزان ولی بس خوخ می دیدی اگه که پانی رجی خزان یو ده غم موسم ده غم ندک رومانتیکم ده رومانتیکم ده یخنی می دیره بدیشی پا دی که خلق اسی بیستا دپریشن تزی آه ده خبرم سیده خجی بل پاس پتال کی دری سیاسی بشران دی ستاسو وینی گروپ دریوانو سره ملاویږي تاسو به وینه چاله ورکوي محمود خان صاحب لا مولانا فضل الرحمن صاحب لا
عائشه بانو لا او بلاول بوتو لا دي وانو نو تخت صدور وچه تا سلونو کسانو تا وینا وزکی خپلا بغدی بمرشی تا چپ شکنه خجی ما بخیال دیتا خدا وینی ضرورت نیشته نیشتا کوی کوی نو عائشه می ملگری دا عائشه بانو تا دیک شوا اوکی خزا با خزی لبینا ورکی دیک شوا خب چندرو یو لوبا دا کنه جی چندرو یو لوبا دا تاسو به چاله چندرو کې چیلنج ورکول غواړئ صوبیا خان رابیا بصری سمیرا بی بی که نگت اورکزئی نگت اورکزئی وای تاسو ته پته ده تاسو به ګټئ ما ته پته ده چې نگت سره زما مقابله ټیک دی اوکے جی نیکسٹ کوشچن دا ہے واٹس ایپ گروپ کې د ټولو اول څوک ایڈ کوئ با دا کسان یو څو دي یو واٹس ایپ گروپ تاسو جوړوئ ټول نمک کې وسو ګډ کوي ایمل ولی خان سردار حسین بابک سمر هارون بلور کا حاجی غلام احمد بلور ټول په یو ځای ایډ کوم سم په یو ځای نه ایډ کی مطلب 1 2 3 1 2 3 په ون بسو کی ایمل خان ایمل خان ما دا پته و جی بالکل جاس خراب شو مړه روبا یا چل دی جاس تا نیک چلولو چې خراب شو کم دے جاز وہ جاز تا وقت تکلیف ملاو شو دو نتیزہ چا خدی ولا جاز خراب شو تب انس زور دی چا جاز خراب شو نو بس خراب شو کنے تا ما تا گپ لگا پ دے سوال دے کنا ما سوال کنا سوال کنا من سلا کی خلا خوا سوالی سوالی نہ کو سوالی پکی دا جاز خراب شو ها خراب شو نو مو مسیان یو ٹھیکی کو یوی خذاب شو خب اصلا بزی و تو چپا ہوا کہ خذاب شو میڈم کو سادی و خوڑو کن تاز ما یہ سوال تا ولی نپرید نو دبل زین شو دو کتا خراب شو خذا چلو بیا وایا خذا وایا خراب شو مخ کیو آیا شروعات دی ام دی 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 جاز غرام جو خودی دی دقا خودا ما آتا ته سره بزول جاس کې نه کېنم ګورې زه چې چرته زم سره جاس کې کېنم جاس به خدا دی جو ته به غلطي ا دوبۍ ته چې اوسې تری راغلی خا جاس خراب شو هاي خو دو پیر شوټ سي صرف دو پیر شوټ سي یو تاسو دې ټیک شو بل پیر شوټ بچاله ورکه وای گزاره کې هو درون څه ده مې دا واغه دې دې وځکې نه نو به چې پیر شوټ ورکه او اغلا کولا اولم نواز تنامی علما شہباز شریف عمران خان او مریم نواز شہباز شریف شہباز شریف پرائم منسٹر دے وہی جگہ اخوا کاجا اخوا کا ولی نہ خودم دا سپک دے کی دی شدا پزنگلو کی دا کش دا چتر لے لاڑے نہ تو دلوں سڑی نہ کوئی واز کچ وزن دادی لکه چاره ورکم تاسو نه دی لګا کوم لا نن په دې جاس کې کېنه وکړه دې هغه چا تلای با وا دې زونی سي جاس خراب دی نو څنګه به جاس خراب دی نو خو به تبا شو کنه خو به ختمه اې کې دو سیکنډ دې زما کې ګران کو دې دا پروگرام دې ډیر آلا وذ زکی ان سرش دا سپیره پکې و چرته نه رالو اے پروڈوسر صاحب لغون دې په دې باندې سوچ وکړي چدا اوکی تاسو ته درې ډیشز پراته دي تاسو فیورټ پاپا کې کم یو وی چکن کڑای مټن کڑای او کدال یوم نه د کې لیکلې مې دی اسه لګیا لکه ستا کدو خو دې کدو زه خو یشې دلی سلاد او یشې دلی خوراک ریلی دې در ناسه تاسو کو د دې اوسو کې شو دې کې لیکلې مې دی خو دې کدو پکې یادو ما ما ته لګي تاسو کې شو وې ځکه دا خوراک تاسو دا سي هغه تاسو په کم ډیش خو خې لګي بدل لو کدو ټینډي او کبینډه بینډه بینډه او کړه دې سنگار سنگار دا
شاهد ملنګ د سندرو لپاره ما ته سپیشلی میډم یو ځل بیا تاسو ته ویډیو چې تاسو په کې خبره نه کوي بس په ما سندرې ها نو زه یې بیا مونږ دونه څه کوو ته خو زه تاسو خبرې ونه کې په ډیر راځم نه ځم زګه خو مونږ غواړو خبره سره شي چل دې ته خو دا لږه سره شي ستا کله شوک شوه دې چې پولیټیشن جوړ شي نه بالکل اولی دې ته موږ دونه کنځلې کوي کنه پولیټیشنز چې دا ولی میډم نن سبا دا جمهوریت ته هغه تاسو ته دا حق ته چې تاسو کې بل چاته کې کنه دا خو کې نه نه دا ته نه شم کولای کنه ګوره جی سیاست چې دی کنه پولیټیکل لګه چې کله موږ د جمهوریت خبره کوو کنه نو پاره کې هر چاته حق حاصل دی چار سړی بخپله خبره کوي کنځلې څوک کوي دا په کار دی چې اوس یو سوال دی دا هم پولیټیکل پارټیز کې زما په خیال هغه خلک چې څوک ټرین نه دي د چا خپل نظریه نه دي دا ټرین چار اوستو دا ټرین چار مو خو لکه پولیټیشن زما بالکل مو خو کنځلې کم اس کم دا دا منه دا نه ما اوریدلې دي کنه ما اوري دلي دي ګنده شهباز شریف پسې خله خبرې کوي عمران خان پسې کوي ټولو پسې کوي او نه او دا کنځل تا پسې لښیا او کنځل خو بیل شي ده دا ویډیو غان چې را وښتې د زبوت دا اوس دا غین ته پوسو کې دا هم یو سوال دی چې څنګه غانې وی ویډیوز مین لکه سیاسي خلک لکه سی هغه غانو مانو مالا ویډیو نه اگر ریلیز کی گنا ما دا پتا دا جو دی ابلو زمالا سونا چا بل چا چا لگولی او زما خپنه دا دوړ خپې بل سړی ته لگو اصل کې دا یو سیریس میټر دی میډم ډیر سیریس میټر چې میټر نه لکه ته سیریس په خپل سوچ کې میډم نه دا ته پوس کو چې یو انسان دی کم دی ته خو نه یې ځکه ته سوخکاریم نه یو انسان دی هغه پوره ژوند د خلکو خدمت کړی دی بالکل او وغیلا یو گرافکس کې ته یو غلطه ویډیو جوړه کې او هغه ریلیز کیا خو ته تباہ کو پوره دا خو کومګه وګورو کنه انساني هغه تم ګوري دا خلاف دی د هیومن رائټس هم لکه د انسان ذاتی ژوند دمشته کنه بالکل د انسان ذاتی ژوند کې دومره انټرفیرنس لور زوی خزا بالکل او بیا زمون په معاشره کې چې ستا خپل کور فاميلي بیک گراوند هم دی او بیا داسې مشران خلک چې تاسو کوم خبرو اعظم سواتی سیب څنګه جړل مطلب نور امداسي ډېرې وي کنه چې لکه ډېر زیات دي نه خبرې کې دي نه پولیټیشن ته دې هر وخت غوډې نو د دې یو خبرې تاسو کوم دار وخت غوډې ریلی او بیا چې پاسې خوب دې ډېر خوخ دی لګا کنه چې پاسې نو بیا کنځلې کوي او پاس نه نه پولیټیشنز لکه ما دا خبره وکړه چې لکه پولیټیشنز ته خلک ډېر زیات سپکې ردي وي دا ولي اول خو به خلک ورته نه ویلي نه نو په کار دي چې په دې ځان تاسو پوي کې چې کنځلې ولي کوي ریزن کوي ما قتلې دي کنه مطلب ظاهره خبره ده چې کله د چا حکومت دي او خلک پازابېږي غریب خلک پازابېږي چې څنګه روان دي لکه دا اوس نه دي سومره لکه په دې دوه درې کالو کې سونه چینجز رااله سومره سو شو دا ټول ستا د لاسه چه به جریم خو دې الریډي یاد کو هغه پرایم منسٹر دی ګورو دا بس ما دا کوي په دا غپ کې کوي دې بیا څه کوي کې مې جاو دي ها واو ها واو مالې بیګا مېډم سیاسي اویرنس ډیر ضروری ډیر ضروری ها مېډم تاسو لکه چې وختي ویل کنه تاسو د شاید بلنګ کومه سندره خو خدای چې تاسو وی چې تا فرمایش زمونږه د ګیسټ نه ضروری وي فرمایشي تاسو سندره هغه شاید ملنګ نه ما خو د دې هر یو د دې خو ټپ دا ټپی چې کوم زما ډېرې خوخي ټپی دې چې کوم ټپی وي هر یو ټپ چې دا هغه انسان او په کې سرو کېم بیا دی او بل د دې چې کوم دا هغه دی کنه دا باډي لینګویج چې کوم زما دا هم ډېر زیات خو دې چې کوم دا سره نو میډم ما کوه څه بزا باندې زبا په مو بیا به چلم نه دادي دا دې ګران دی نه نه د دې باډي نشته د خو باډي لینګویج خره مانس کې ډانچا دا دا ګوت پاتې پټو نه نه ها یاري ته نن سهي پکاري سنت بکوري ستا وډي کندر کوینا
ساری وی کته قریب دے نا بخی مینا مورس دا پھولاں دی جنت دعا کانی اسمان دا لرزوینا نن میں دڑو دا سے خفا دے لکا پرہا چی شیر دے رٹ لی منا زمان بازی ٹیم کی تختا تما خدا سین وی خدایا چی با ملنگ شمسو بخیر نرا کوینا چی تا جانان کسا شروع کم شروع کم شروع کم ونی مگڑے پاتیشی جڑا جڑا رازینا ساقی چلاڑن پیالے لاڑی و پیالے لاڑی اگست دل رگٹان دے تانے ڈالے لاڑی اگست دل رگٹان دے تانے ڈالے لاڑی ساقی چلاڑن پیالے لاڑی آغا میں پلتا شیخ خالے لارے شیخ خالے
را واپس کا کینا کینا بس کینا اللہ خیر یا اللہ نہ کینا تالیا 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 بس کینا کوا جوش کرا لما کینا مڑا اے جی نے کینا دادی خوا بوتل نہ تے چتو دے خبر دے غتا دا کینا پاشا مڑا تا سر کوٹ کے سو خبر نہ کینو ہاں میڈم اس رازو نیکسٹ اگے تا ڈیر لکتا سو بس دوش زنا وے ما اگے کہ بھیو ضرور کوئی ہاں او دا لک ضرور کولی ڈومبے ڈیر دے جی لا سندر وائی او لا لطیفہ وائی یو ہم ناراضی زاو شخوند کو دالت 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 شوق دے سندر دے کوئی او دے زینے جی لطیفہ اورم سندر اورم دے اصل کی کزی زیو خواہش کما ارمان دے چیزے شگفتہ میڈم نا سوا اورم سندرہ خبر رانا خڑی رے اور دے خبر خبر ما کنا خوشند اس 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 یو سندر اس خیر دے جتا کنزل یو کو پسند دے شاید زما پزے بدل یو پوچھ شانتی دے دے تے یو ٹپو وی زما پزے غزا یو شیر رات وای خشتم شیر دے تو پگی دلم گزارا بو ا شیر کٹپا شپرا تو وای یہ کوزبان چھتا لیک پسڑی تو خبر کوا خه ده ټپوي کنه مړه بس روښه چوپ خزر ټپوي کده ظلمونه پوره نشوا فخر افغان جنکی بدی ګټینه وا کدا سپیرو ظلمونه پوره نشوا فخر افغان جنکی بدی ګټینه وا یوازې د ظلمونه نه د پوره سو پوره چې تاسو سره په میدان باندې جنکی نه یو غپو ګا نشي ګټلې وا کیا بات تالیا تالیا ها دیم خبره دیم ډیر دی او دا به ضرور کوي تاسو بلا شاید ملنګ ته غوسه کوي غوسه پراپرلی غوسه دی د غوسې قابل دی اسی وې من کنه لا به شاید ملنګ ته غوسه کوي اکټینګ دی کنه غوسه ده لا به شاید ملنګ ته غوسه کوي او لا به سپیر له یو ټس ورګوي ګورا یو خبر ادا د چې مونږ ډیر د عدم تشدد خلک دا تشدد د دواړه نه زما نه واړی زه چې ته مې وې دا مې خو کې دې شي دا وای ځل شي دا دا دواړه تشدد کی راځي او مونږ د تشدد خلاف نه نه دا خو اس گیم دی نه وای مګنه نه ته مې وې دا خو به دا شي وې نه ته خو به دا شي وې شاید ملنګ دلا غو سو کوي اولاد له یو ټس ور کوي کم یو غوسه مال نه راځي اسی اسی مینا کې غوسه ده مینا کې خو به مکدی غوسه کنه اسی اسی غوسه چې درشي پس ما یې درځي ځا غوسه مال خو نن څه وړي را غوسه راځي دا خو خیر یالا زما باندې بار وسر ګاډ مو لاټ دې دې سملی حد پورې یادو ما خدا یې سملی کې غوسه دراغلا دا مخالف پاټه والا وزیر دی دته پتا سو هاي زما غوسم په داسې انداز کې چې هغه سو غوسه نه غنی او کنه زما غوسم ډیر د عدم تشدد غوسه یا تشدد والا غوسه لکه څنګه تاسو اسیو جمله وای او کنه او دا داسې خبره وکړه چې هغه د په غوسه وځي او تور ته داسې خبره وکړه چې هغه په غوسه وځي غور پدې نه نرشه مال غوسه نه راځي بس غور سمره سمره دې مان نه راځي په دې مان نه هغه پکار دی چې یو غم یو انسان له غوسه نه ورځي ها نہ پیدا و دی خدا چې چا ته سو ګور نو بیا و دی خدای دې مل شي څو درته وی دي دا پوز دې کړ بل بل او اخیری ډیر دی او دا ډیر لګدا سي ټیکنیکل غونته دی ها ټیکنیکل غونته ډیر دی ډیر دا دې چې دا صبح یو پټ میسج کوي واتس اپ باندې د دې پروګرام حوالے سره ما ته او زه به خلکو ته اورم اوس ترته وکړه ها اوس لای دی تا وکي خند لای دی تا وکي لکه پټ او بیا داس لایو او تاسو یو میسج ما تاسو باندې ته پټ کوي دی بیٹول ته وای تاسو دا مو څه سټ کلټ خبر دی دا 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 پروګرام حوالے سره میسج غنا سټ کړه نو
سیکرټ څه ته سیکرټ خبره به کنه نو وای غزرک شداړو کو نه دا میډم جون کیم سوک ټول نه زیات خوختی زه یو کس خو بداسې په جون یو کس بو کو کنه یو کس خو نه دی جون کی خو ډیر خلک ټول نه زیات هم سوک خو کو دی یو بیا دوم کډیر بیا یو څوک هم ډیر خوخي فاميلي کې فاميلي بهر فرندز څوک هم یو کس یغینه بغیر تاسو د ژوند تصور وڅو خبره ختمه کوي ته د خبره کو ظاهره خبره ده چې زما خو سمور ده کنه یو مطلب والد سره منشته نو مور خو ظاهره ده داغي خو زه څوک هم نشینی وې صرف خو خنه هغه خو دومره زیات لکه د مور پلان نه مور اټیچمنت دي چې هغه خوخه لکه ډیر وړو کې ټکی دی لپاره زدت میجم صداقه د غصی غچز وته او خیمه خیر دی اجازه صداقه مزه هو بتمیزی نه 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 میجم نه نه زما غصه نه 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 میجم تا ته خو وخت ما خود وی کنه دې ټیم کی تاسو لګ دا کیو کیو غدی کوي کنه یو مچ ما پته لګی دلی کنه جی او غمچ خیزی کی زما په مخ کی نه کنه او ته وې داد او یو کلاس ته اچات تشدد خلافی ولی را باندې تشدد کیا یو خو تاسو کوم خلک چې یې کنه ماشاءالله تاسو چې کوم انټرټینمنت دی لکه زمونږ غونډه خفه مطلب چې کله کله سړی ډیر خفه ای لګا او تاسو دومره خوشحالي خلکو لور کوي نو تاسو خدا استای نه وړي تاسو ته تشدد او یاغه سرک سره در لکه زه دا ویم چې په موجوده حالاتو کې لکه دا چې دی کنه دا زما په خیال د دینه غټه یو انسان ناستی او غیر ریلیکس فیل کی پداسه حالاتو کی چې گرانیم دا حالاتم خراب دي انسیکیورټی دا او بیا انسان ذهن ته لک سکون ملاوی نو زه خو سم اپ خیال چې تاسو د پاره سم رکلې به زه کوم تاسو دا تاسو دا پاره ډایلې دی قیامت په دې ژوند دی لدی دا څه خیر دی ورته وګ قیامت په دې په ژوند څوک مزي کی دا ته بوډا شو تا ځواني ولیدا غنی خان سوې غنی خان وې نه د ځواني په ذات لو پوي شو نه پت نو بس لګي دلې دې چوپ کا کنه ها ما دې ته سوي لې دې دا د خزه مامله کړې ده دا چا د ستاره مامله په دې مزا و دا غي پټایټس ان تر زګه پوي دا بم دد دلاسه یې دد دلاسه دو پی ار اورس پانچي خوړ او کنه ګوز می وی کنه بس پزړه باندې اټو ټیک دا کازو باندې خسته مدمو به ځان ته ګوره دغه څه وا هاي هاي کازو باندې خسته ها مدام سونه خو له دې مخ ته څه ځې نو خو او غپې کنه یا ما پزیده یا اپ غپ نو څه وته نو د ما پریده کنه خو دا وګوره یار دا بس مې دم دی الله دې ډیر جون جون وځي بس ټیک شو غل نو جو کلا خو ما پورې خطي دې دم مال دا دکی الله دې چې تذل کې دا نه ولي بده پاتې ته خوده خوده دې نه کې چې لاړ بس ته اخو کې دې نشي اخو کې دې نه اخو نشي کې دې ستاسو د پاره سپیشلی میډم اسه بزړه کې راغلی او مال یاره چې میډم راشي کنه زه به دا سندره لګون ته ویم بیا به دی مخ په وړاندې دی بوزي او تورا او تورا او تورا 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 بیا تورا او تور د جل کې شکه خال پتن دی باندي تور د جل کې
داسو بیان ان تور جل تا دا داس چل ستل د تل ماته دا خبره او کناس د پزان خوازی کده دا تو ز خو خلا او توری توری او تایا دیگی سزا تایا دیگی دا تو دی تو دی سزا تایا دیگی دا توری سترگی زما یا دیگی دا چا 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 او زړګي صبر و کلا صبرېږي هيا دا توری سترگی وای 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 دا توری توری وای وای تو سوب تر کوم دلته نه مداغي تورستر کی دی کنه کم دی کم دی ته چا تورستر کی دی ته ما ته خایا هغه سوق دی امریکا کی دا اے ککوس کی دا په دوغزامو کا تو کنه بنگال ته بده و دسې امریکا یاد خا میڈم اخر کی خوبا شاید ملنگ نه داغه د خوخي مونږ اور سونګ خطلو نه مخ کې بس ویل غواړي چې سم پزړوي ورج د حالات نن سبا دا سره روان دي اریو سړی خپه دي چې کیږي بس گزاری دی جی زما په خیال چې بالکل حالات دومره زیات خراب دي او خرابيږي لګیا دي او بیا تاسو پورې د ټولو نه زیات حالات چې خرابيږي نو د پښتنو د سیمه دا بالکل فرنٹ لائن دی اولنې ټارګټ چې دی دا پښتانه دي نو پښتانه هر لحاظ سره ما وختیم خبره کوله چې د کلتور خبره کوو د ټولو اول حمله چې دا په کلتور کیږي بیا زمونږ اوور آل زمونږ چې څومره زیات بیا تاسو د ګرانې خبرو کا اوس زمونږ تاسو ګورئ چې په دې صبح کې انډسټریز نشي لګې دی کاروبار خلک نه کوي انسیکیورټي دا پښتانه دلته روان دي پنجاب ته بهر ملک دا صبح دا خوره کزدنه مدن دا دغه وجه ده چې دا تاسو غوندي ماشاءالله چې دا خلک تاسو د خدای تل داسې ودان او خوشاله ساتي چې تاسو غوندي خلک بیا هم د خلکو په مخ باندې خندا راولي دا ډېره غټه خبره ده خو زما په خیال چې هر یو انسان ته پکار دي چې هغه کوشش وکړي چې بل انسان خوشحاله وي ځکه چې په دې حالاتو کې خوشحالي ډېره ګرانه ده چې دا ګراني دی یو طرف تا بل طرف ته د کور نشي وته حالات دومره خراب دي انسیکیورټي ده مهرباني میډم او استاسو یقین لرئ چې ګرانو کو دینو استاسو یو خبرو کوم میډم دومره بیزی وا او اسکیجولډ میټینګ چې کوم دی هغه دې زم د پاره پرېخ او رااله استاسو ډیره مننه استاسو ډیره زیاته مننه چې څومره استاسو شکریا ادا کوم کم ده ولې چې تاسو ولې چې زه خبر ته انکار نشم کولای بالکل ډیره مننه ډیره مننه تاسو بل پر ځان ته مننه جی ها او بالکل برازي ولې مننه دی به ته پرس پټي وته اونې وچ راځي ځان سره بیا نه زه خو دې د پاره دې ما ورې د نو زه کز راغم زه کې دا ها اخر کې بګرا سر سبا ویل واړي ها سو هوای کده په تاسو سره رستو ګورم رستو به ولې ګوري زه به سره رستو خبر تاسو سره به خبرې کوم دا میسج دا د دې میسج ته څه چا چا نه دا د دې میسج او خدای نو دا باندې کړلو میسج اجازه ته غواړي او په میسج کې یو مطلب دی جی پلیز تاسو دراتلو ډیره ډیره شکریا تاسو را لیدل تا او ډیره خار اله ته لګیدل مزر اله مته ته منه خبرې یې کړې خواشه تا خو مال په دې تور تور باندې په سر درو لکه خبرې دې ما یې کړې ها مخکې شوله چې مونږ راځو هاو جی او د څه خپل مونږ سره ګیسټ وی ګپ لګو دا سړی چې پکې رونه غواړي بالکل تا به دا ما دې نو ما څه چز کوزي او تابیدار تاسو دلته ورګی زه یې ریګم په تمول او نور د سکار دی چې دا بس زو دی ویلی دا ماته دی ویلی دا یو بل پروګرام ته غراته راځي چې ګوتما ته پټاو دا د سکار دی چې بس زو نه شاید بلای ډیر مرانجی دا الله بابا زموږ طرف نه میډم اور زلے ونے دپلشنا کم کم آیا
بلتا نبت جوار كرو وليدو